الو السلام عليكم تاسم سري زيشان تاسم قطر نوال يا تختي دي يا را قطر نذكر او تختي دي شال تدغلو زين تا نوال تي غول زي بيخينو بيخينو مكمل باتو باتو بار التكب زي دلتا او تشكاري دي لو خا دا ذكر او تختي دي ذكر او تختي جي مخي بتا سوچ کر جی تاسو خیر دی پہلے او خان دی بھی بیا د انټرویو کې مسله نشته جی نه په شاپور کې مغول کول او هغه بیا خپل کار کوي ښه جی جی زه بل خبر تاسو پریدو کال دا څنګه مونږ چې غول زی پکې نو یارا دې غول زی پکې ځکه نو چې دی غو کونی نه وي هغو په غولي هلته غولو په غولي بیا راجي د کیمرامن یو سوال دی اجي هغې شاپېرا کانو بالکل د هغې حساب کتاب د شاپېرا کان نه جی بیا خو هغې خپل ځان سره کسان برابرول غواړي نو تاسو ته یې پکې توکه ورکړ وه خبره ختمه کړه چې د یو کال سټرنګس کړی و بیا دا ګانه وي جام زنګي نه اجي تاسو خو هغې ځان سره برابرول غوښتئ که نه تاسو ته یې پکې توکه جو لاندې ورکړ وه نو بو سره داس چل کړو کنه جی په جیل کې بند کړو جی بابا چې سو کړو نو ته بغول را لول بابا کله په برتوب کې وکړو جی او کله بم داس چلو کو چې لاس بم کوی ته اجو اجو جی جی په تاسو باندې داس تیر شو دی نه اجی تاسو پس کا چول دا نه زه به نه ته پوښتنه زه کوم نه مې نه تا کده پوښتنه واخه خو نه راغون دی ما دا نه ډاډه جی نه دلتا تک دے بس دبا دکھنا ویڈیو کٹ کر.